منو یو ځل بیا سلامونه او احترامات د ګلونو قدر چاز دا د بلبل یا د بوراز دا منګه د حیات آباد محمد میډیکل کمپلیکس نا سلور کسیزا یو کمیټي یو ډیلیګیشن یو ټولګی روان شو زود ګلونو خریداري لا ما په دې خار کې د ګلونو کاروبار کړی دی ما په دې خار کې هم ریډیو او هم اخبار کړی دی او ما ر دې خار هر حجره کې 1000 کړی دی سلور کسان ډیر محترم فاروق شاه صاحب ریټایر سیکرټری دی ډیر محترم ډاکټر قدیر صاحب او شهاب جان منګ روانو ګلونه خلو ګلونه د ګلونو اهمیت د ګلونو جمالیات د ګلونو خکلا د ګلونو استاتیک په دې هر څه باندې خبرې کو ما سره اوسئ یا الله تعالی روانو بسم الله او قدرمنو خوښه منګه د حیات آباد فیس 5 نه یو 2 میل فاصله به وهلی راغلو دلته یو ځای نرسری ته تاسو کته شي دا ګلونه دا ونه دا پانی دا شینکه دا گرینری دا ما سره خبرې کوي کله چې منګه ملګرو د جنت خبره هم ورو نو پاغه کې دا خبره ډیره اهم راځي چې په جنت کې به اولی وی باغونه به وی شینکه به وی یعنی د جنت تشبیه هم منګه د دغه خلا سره ورکو دا شینکه دا گرینری دا ستاسو اکسیجن پیدا کوي دا کاربن ډای اکساید ختموي دا ستاسو د ژوند د سوکالۍ لوی سبب ګرځي بل یو خبرم په ذهن کې اوساته ملټی نېشنل کمپنیز چې کله تاسو سره یو میټینګ کول غواړي یو ناشته کول غواړي د بیلینز د ټریلینز ایم او یو ساين کول غواړي نو هغه تاسو داسې زیته بوزي چې چرته ګلونه وي چرته شینکه وي چرته خلا وي نو هلته به غټ ډیل کېدای شي که تاسو غواړئ چې ستاسو ذهنونه دې تازه وي خپل کچن ګارډنینګ چې څه ته وایي خپل د کور مخ کې ګلونه وکرئ خپل د حجرې مخ کې ګلونه وکرئ په کچن کې ګلونه وکرئ دا به ستاسو ذهن تازه ساتي فاروق شاه صاحب زمونږ ډیر محترم مشر دی او په ګلونو باندې روک مین دی نو له ده نه پوښتو چې ستاسو د ګلونو دا مینه چې ده د کوم وخت نه شروع ده فاروق شاه صاحب تاسو په ګلونو ډیر زیات مین یئ بیا بیا موږ ته دا تلقین کوئ چې هلکه د ګل به خیال ساتئ چې د ګل نه یوه پاڼه ورېچېږي نو موږ سره دوه درې ورځې روانه وي د ګل سره ستاسو دا مینه د دې وجه څه کېدای شي ډېر ریزن جی ریزن نمبر ون یې دا دی چې د جنت او د دنیا یو شی شریک او هغه د ګل او ګرین دا په دنیا کې مطلب چې نمبر ټو ګلونه چې کوم دی هغه پازیټیو اټیچیوډ انسان کې ګلات کریئیټ کوي پازیټیو اټیچیوډ مینه کریئیټ کوي ویری ټرو ذهن نو دا دغه مین مین ریزنز دي او دا د پازیټیویټی د مینې یو سمبل دی صحیح ډیره زیات مننه کوم قدیر صاحب مونږ اوسې ملر کړی کنه مونږ سره آلته یو دوه درې اوسې مونږ ځانه ساتلې وي فاروق شاه صاحب یا به دا اوسې او یا به ګلونه هغه به ګلونه خوړو بیا هم قدرمنو دا واړه واړه توکي دا زه چې همیشه کوشش کومه د دې یوازنی مودا دا وی چې په دې چاپیرچل کې د هر چیز یو خپل امپورټنس دی ارزښت دی اهمیت دی مهرباني وکړئ دغه ونه دغه بوټي دا شینکه مونږ تبرونه راغستی او به زمونږ چې څومره شمالي علاقه جات دي یا ناردرن ایریاز دي هغه خو مونږ ډېر په لکه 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 بې دریغه انداز باندې هغه ونه مونږ اوالي هغه مونږ کټ کړی ډیفارسټریشن روان دی د شینکی په قدر باندې نو پویا زمنګ په ذهنونو کې چې دا تشدد دا شر دا نفی سوچونه راځي نو ردی وجه دا ده چې زمنګ د ماشرینا دا ګل روان دی دغه ګل تر روان دی او به د ګلونو خپل خپل د دې علامتونه دي چې سپین ګل د څه علامت دی زیړ د څه علامت دی او یله کدا نیمبو د سیاد د پاره سمره اهم دی او داسې پسې ورځي نو بهر حال دا خبره په دې باندې پای ته رسومه چې دا کائنات دته ایکو سیستم وای د کې به انساني د کې به بوټي د کې به بيزي د کې به مرغي د کې به ماري دا ایکو سیستم چې څوکوم ډیسټرب کوي نو هغه بیا دا کائنات یا دا فطرت په خپل په یو څپېړه باندې وای راځي چې د ایکو سیستم د خپل د لپاره کار وکاوې یي سوري ته چراله مې سکون راته ملاو شو چې اې د ګلو څنګه ستا ځواني د تل رنگينه وي ما غوندې زړستړي به دې سوري ته دمکوي زبه په دې سوري کې نه ما ته لوی الله پامان